دا डबल क्लचिंग वाला है हाँ सही मर्सिडीज के डबल क्लच हाँ हाँ क्लचों वाला है सही ده هغه تیارې دا ورته موږ پالیش کوو مګر چې کله موږ انجن دا استاد د خیرات राहुल का ना पाकिस्तान ट्रक دلو لا فقط الشاشة كان عمران صاحب راځه اے ګوګو دا څنګه دا بیا موږ دې له موبلین ورکوو تاسو شپې مارکیټ ها یو دا تیار کړی دا सही ده دا روغه دا موږ بل ورکوو हाँ हाँ सही ده هغه به وګورو دا وده دي أبرش الأول في شيء نه پیدا کیږي
उडी जमाले राखा जे जरासं होतं. तरीला वर वावळा ورته کلیچونه تیارېدو والا دي وې کابلې راکړه چې یو وي ولا شابه نو به دا کلیچ تیار دی ګوتې کې به واچي چې ورته یو سي د اساس ته به ورته یو سي او پیسې به د ګاډي والا نه راوالي ها مثلا دا بل غولم ها د دنیا یو سر کې سړی ناست یو بل سړی ته به نه پېژني نو هغه ما به سره ما ته ویل ته یو ګاډي کلیچونه کلو کړي د مونږ کلیواله دی او لاړ به شي راوګړی چې دا تیار کړي صحیح ده نو تا څنګه راته پیدا کو امیر څنګه پېژني आम्ही مې نو انته چې دا کې Na YouTube te digo. छान आहे राव. Det är sprinkler.
امير سي هاي بس ليش بيد بس معقولة ولا بعد ما تختيم بخي لا لا تقول له وين ان شاء الله قريب يا خلينا بنور كده عليك انا بلوغ عندك انتظار كان فين هو عصيت نمبر الو هل تفادي فيه؟ بالضبط.